ښاغلی مسعود غفور له افغانستان څخه تازه امریکا ته د رسمي کډوال په توګه راغلی دی. دی له خپلې کورنۍ سره په یوه کوټهیز اپارتمان کې اوسیږي. نوموړی په امریکا کې په ژوند کولو خوشحاله دی. او نیم مهاجر یم او خپل ماشومانو سره او خپل مېرمنې سره ژوند کوو. دلته ژوند مې ښه تېرېږي او نوی ماشوم مې دلته پیدا شو، د 15 ورځ کېږي دلته پیدا شوی دی. اوس شفاخانې UCSD کې ډېر ښه مواظبت هم ورنه وشو، ښه ژوند دی. نو د دې سره چې ژوند یې ښه تېرېږي خو بیا هم ستونزو سره مخامخ دی، لکه خپل ځان ته د کارموندنې ستونزه. اوس ژوند خو اوس ښه دی، مونږ خو چالشونه شته پکې ډېر که نه، ځکه خپله ډسیبل یم، نشم کولی ډرایوینګ دا شیانو په دې باره ډېر مشکل لرم. هر څه به درته برابر کوي خو بیا هم په دې باندې چاره نه کېږي، خو مجبور چې یو به کار وکړو یو څه به وکړو. ښاغلی غفور وایي که څه هم په امریکا کې ژوند پیلول په اوله کې ډېر سخت وي، خو دلته غیر دولتي خیري موسسې لکه No One Left Behind یا هیڅوک وروسته نه پاتې کېږي له دوی سره مرستې کوي. یو ټي وي بعض شیان ماشومان ته راوړی دي، ټي وي راوړی دي دا شیان، او دا چوکیګانې او دا کوچ او دا شیان د افریکن الاینس یو دفتر و، مهاجرت دفتر، هغه راوړی. د ښاغلي غفور په شان په تیرو څو کلونو کې په سلګونو هغه کسان چې امریکایي عسکرانو سره یې کار کړی دی له افغانستان او عراق څخه امریکا ته راکډه شوي دي. امریکایي غیر دولتي موسسې لکه هیڅوک وروسته نه پاتې کېږي له دغو ژباړونکو سره مرستې کوي. موږ هڅه کوو هغو ژباړونکو ته چې په عراق او افغانستان کې زموږ له وسلوالو ځواکونو سره دندې ترسره کړي دي د ځانګړو ویزو په ترلاسه کولو کې مرسته وکړو. کله چې هغوی امریکا ته راشي موږ هغوی ته په هوایي ډګرونو کې ښه راغلاست وایو. له دوی سره د کور موندنې، د کور د لوازمو، فرنیچر په برابرولو او کارموندنې کې هم مرسته کوي. یو شمېر نوي راغلي افغان کډوال له دوی سره د کومک کولو په خاطر خوښي څرګندوي. کله چې په 2013 د مارچ په آخره میاشت کې زه کله سنډیاګو ته راغلم، د نن پروفیټ ارګنایزیشن No One Left Behind زمونږ کور ته راغله. موږ نه پوښتنه وکړه او په اول عرض کې خپل انساني همدردي او بعضې کومکونه موږ سره وکړه. دغه خیریه موسسه د نورو اړینو توکو ترڅنګ یو شمېر کسانو سره د موټر مرسته هم کوي. نو ما یو نیم کال موټر نه درلوده، خو بیا دوی راسره ډېر کومک وکړی، موټر هم راکړه او کور ته بعضې سامان چې موږ ته راسره کومک وکړه. که د جګړو ځپلو افغانانو پر مخ روزګار 9 نوي دروازې تړي، خو خدای تعالی یې پر مخ یوه دروازه خلاصوي، لکه هیڅوک وروسته نه پاتې کېږي او داسې نورې خیري مؤسسې د بېوزلو افغانانو لاسنیوی کوي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کالیفورنیا. افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثقه منبع.